Da, vë të tasu la khabar dërkohë që Central Kurëm ki dhe duho sëkëru në përshëmull dritën anë dhe sënë për lakra, lakë ki dhe kujli për drën ki dhe hadisi e khkar ki dhusëra për hakra si dhe liri. Dhe më rëshu mëzdurano dhe khanidani zërjo tër më khada la ki dhe khalko dhe lëso rëzo mehnet në pas makami mëzdurano dhe gëmuri ravisti dhe. Dhe makami zërjo tër më khada gë mëzdurano ki dhusë sëkëru në Samiu Rahman o Khalilu Rahman o Hamid Khan Shamili. Dhe të rimarno hakra si dhe lu mëzdurano mëri a u bëji ala ki Central Kurëm të ravan kërëshi vidi. Tëfsil e khullu dhe khpëll hamkar e da e të li pasdar në. Gji pasdar se pëse tëfsil atë di? Gji bilkull da që ku më bëda për khade da dhe lakra sin ki da kum kvele kanun e di aghe ki jo zalbja më këtëra gëdi dhe dina këtë ashtë jo dhe jo të co më shtë më këmë da dhe Central Kurëm të taluk lërun ki dua uruna da hace kërë shëve u sa goj mëli jam shpa govre zë batë rëvistë të shëve u di bëndë jam dhe lakë khalëk vaj tjera lësë vre zë aga më kami që dojë sekum dhe lakë khalëk di më kami më zëron di a goj mehnet në batë mëli rëvistë të shëval këtë ki kumë të vere khabara dhe aga da dhe që di kanunu ke هر ورځ چې مو دې پاس داسې حادثات مخې ته راځي کوم کمیټې کدارون دي هغې کوم کنټریکټرز دي هغې دې باندې هېڅ مډل ته توجه نه ورکوي او حکومت طرف نه چې دوی ته کوم دغه سیکوریټي کوم هغه یخې شوي دي معیار یخې شوي دي هغې باندې هم څه عمل مخې ته نه راځي به دا مزدوران هغې سرو کې څه د حادثې ښکار شي بیا د دوی روتل یې هم څه سرکاري یا غیر سرکاري او د ټیکهدارانو طرف ته څه فوري بندوبست نه وي لکه دا لس ورځې سند کې سخته ګرمي وي سخته علاقه دی سره ای لکه دی هغې کې دا ځل بیا لس ورځې بعد دا دوه وړونو بشمول د درې ځوانان مړي راویستل شوي دي او دا اوس خپل علاقې ته راروان کړي شوي دي دا وایي چې نن یوه سهار به دا خپل علاقې سینټر کورو منځنۍ کورمې ته رسېږي او دا به بیا خاورو ته سپارلی شي. دا دواړه واده کړي وو که نه هم نه واده کړي دي؟ دې کې وایي چې د دوه کسان واده کړي وو د دوه وړونو کې هم یو ورور واده شوی و یو ورور واده نه و شوی و بل کس هم واده شوی و دا د علاقې خلک وایي هغه علاقه سینټر کورم تاسو ته پته دی چې دور دراز علاقه دی د کوم د مسلطي نظام هم ته ډېر نشته رابطه هم دغې مقامي علاقې کې ډېره مشکل ته کېږي بل طرف ته لکه دا د علاقې کې بېروزګاري دی دا د فوجي اپریشنونو ځپلي دی دا د دهشتګردۍ نه ډېره سخته متاثره شوي دی نو دلته مقامي طور باندې هېڅ مدل ته د روزګار ته داسې خاص هغه نشته دي مواقع نشته مجبورۍ نه د دې علاقې کوم ځوانان دي دا د ملک سو ته خصوصا سند کراچۍ بلوچستان او دا لاکړه کې کوم دا سخت کار دی دغې ته هغه ورځي او دلته دا په مزدورۍ باندې خپل بال بچ ساتنه دپاره مجبوره دي. مهرباني پاسدار صاحب د تفصیلاتو راکولو سینټرل کولم کې د دوو سکرونو په شمول درې تنان د سند په لاکړه علاقه کې د کویلې په درنګ کې د حادثې ښکار کېدو سره واک رسېدلي دي د مړو شوو مزدورانو د خانداني ذریعو تر مخه د علاقې د خلکو د لسو ورځو مهنت نه پس مقامي مزدورانو دغه مړي راویستي دي د مقامي ذریعو تر مخه دغه مزدورانو کې دوه سکرونه سمیع الرحمن او خلیل الرحمن او ورسره حامد خان شامل دي. درې واړه حق رسېدلي مزدورانو مړي ابایي علاقې سینټرل کورم ته روان کړی شوي دي. زمونږ نماینده هدایت علي پاسدار مونږ ته تفصیلات راکول.